جاري مراجي حديث ستوديو درنو لیدونکو په غزنی ولایت مرکز ته راغلی یو دا چې تاسو په سکرین باندې مشاهده کوئ دا د کل حیدر آباد دا تازه د اسلامي امارت مجاهدینو واقعه را لاله تفصیل شو چې هغه مجاهدینو شوډ لیو څنګه راوصل او د ولایت او کمانډانې په طرف باندې به عملیات روان دي ویل کیږي چې تازه هم دا اوس د محبس هم مات شو او بندیان آزاد شول دا تاسو چې موږ مشاهده کوو دا د ثقافت د اسلامي ثقافت ځای ده شباب موږ له هغو سره مرکې لرو او د امنیتي ځایونو څخه لیدنه کوو له موږ سره اوسئ.